سلامونه قدرمنو لیدونکو، د نن ورځی سو تازه او مهمو خبرونو ته خره غلاست له مینه یوټیوب چینل څخه. په سر کې بد خبر دا دی چې تیر ماسخوتن په الاقصی جومات کې د اسرایلي وحشي پولیسو لخوا پر فلسطیني لمونځ کوونکو باندې د برید له امله د ټپیانو شمیر 215 تنو ته ورسید. د دغه 215 فلسطیني لمونځ کوونکو له منځه نږدې د 30 کسانو روغتیایي وضعیت بد ښودل شوی دی او فلسطیني مسؤلین وایي چې د اسرایلو پولیسو لخوا په بېرحمۍ وهل شوي دي چې اوس مهال روغتونونو کې بستر دي. امریکا، ناټو او اروپایي ټولنې په ګډه یوې اعلامیه کې ویلي دوی په افغانستان کې د سولې او ټیکاو طرفداره دي او د افغانستان جګړه باید د خبرو له لارې حل سي. ناټو، امریکا او اروپایي ټولنې د برلین ناستې وروسته یوه ګډه وینا پاڼه خپره کړې او پکې د افغان سولې او بین الافغاني خبرو ملاتړ کوي. دوی وویل چې په افغانستان کې د هر ډول په زور د حکومت راتللو سره مخالف دي او دا کار به سیمه ییز ټیکاو له ګواښ سره مخ کړي. دوی په افغانستان کې د ټولګټو جوړجاړي باندې ټینګار وکړ او زیاته یې کړه چې همدا سولې او دایمي امن ته د رسېدو لپاره یوازینۍ لار ده. د دوی په خپلو موخو او ویناوو کې ویلي چې په زوره د حکومت راتلو سره مخالفت لري او دا په راتلونکي خطرونه هم ډیرولی سي او دوی به اجازه ورنه کړي. زلمی خلیلزاد ویلي که طالبان سوله ونه کړي د جمهوریت غوښتونکو تر څنګ درېږو. امریکا طالبانو ته خبرداری ورکړی چې که سوله ونه کړي نو دوی به د جمهوریت غوښتونکو تر څنګ ودرېږي. د افغان سولې لپاره د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ځانګړي استازي زلمی خلیلزاد په خپلو تازه څرګندونو کې ویلي چې د سولې لپاره یې په نړیواله او سیمه ییزه کچه هڅې روانې کړي دي، خو طالبانو ته پکار ده چې تاوتریخوالی کم کړي او د سولې خبرې چټکې کړي. هغه په ټویټ پیغامونو کې طالبانو ته خبرداری ورکړی چې که سوله ونه کړی نو دوی به د جمهوریت غوښتونکو افغانانو تر څنګ درېږي او ملاتړ به یې کوي. هغه ویلي د دواړو لورو مشرانو ته پکار ده چې د 40 کلنې جګړې د ختمولو لپاره رامنځته شوی فرصت ضایع نه کړي او هڅه دې وکړي چې د سولې په خبرو کې د پرمختګ لپاره نرمښت وښایي. هغه ویلي چې له تاشکند نیولې تر کابل او جرمني د سفر موخه د افغان سولې په اړه د سیمه ییزې او نړیوالې اجماع پیاوړي کول دي او په دې برخه کې به خپلو هڅو ته دوام ورکوي. تیرو 24 ساعتونو کې 250 طالبان ووژل شول او 106 نور ټپیان شول. دفاع وزارت وایي دفاعي او امنیتي ځواکونو سره متقابل بریدونو او نښتو کې 250 طالبان وژل شوي او 106 نور ټپیان دي. همداراز د دښمن زیات یوه اندازه وسلې او مهمات له منځه وړل شوي. د دې په خوا کې 29 بېلابېل ډوله ماینونه چې طالبانو د هیواد په مختلفو سیمو کې د ملکي خلکو دفاعي او امنیتي ځواکونو د تګ راتګ په لارو کې ځای پر ځای کړي وو، د ملي اردو ځواکونو له لورې کشف او خنسا شول. دغه طالبان د هیواد ننګرهار، لغمان، غزني، کندهار، روزګان، هرات، فراه، هلمند او بغلان ولایتونو کې وژل شوي او ټپیان شوي دي. طالبانو په بغلان ولایت کې 15 افغان سرتیري له بند آزاد کړي. د طالبانو ویاند ویلي دغه سرتیري چې 8 تنه یې ټپیان هم و د روژې مبارکې میاشتې په مناسبت له بند آزاد شول. طالبانو له دې وړاندې هم په ځینو ولایتونو کې یو شمېر حکومتي بندیان له زندان څخه خلاص کړي دي. باجوه له محمد بن سلمان سره په افغان سوله خبرې کړي دي. د پاکستان د پوز مشر د سعودي عربستان د ولیعهد سره پر افغان سوله خبرې کړي دي. د پاکستانی رسنیو د راپور له مخې د پاکستان د پوز مشر جنرال قمر جاوید باجوه سعودي عربستان ته تللی او په جده کې د سعودي عربستان له ولیعهد محمد بن سلمان سره کتلی دي. دواړو لورو پر افغان سوله او په دې برخه کې پر وروستیو پرمختګونو خبرې کړي دي، خو په دې اړه تر دې ډېر جزئیات نه دي ورکړل شوي. دوی همداراز په سیمه او نړۍ کې پر روان وضعیت او شته ننګونو هم بحث او خبرې کړي دي. پاکستانی رسنۍ وایي چې په دې لیدنه کې د سعودي عربستان د دفاع وزیر هم حضور درلود او د دواړو اړخیزو اړیکو پر پراختیا یې هم ټینګار کړی دی. حامد کرزی ویلي ښکېل لوري د پردیو لپاره خپل افغانان نه وژني، افغانان دي د پردیو لپاره خپل ورونه نه وژني. پخواني ولسمشر حامد کرزی او ځل بیا په روانه جګړه کې ملکي مرګ ژوبله په کلکو ټکو غندلې ده او په یوې خپرې کړې اعلامیه کې د جګړې پر ښکېلو لورو غږ کړی چې د پردیو د ګټو لپاره دې خپل افغانان نه وژني. نوموړي ویلي چې په هیواد کې روانه جګړه بوږنوونکې ده او د پردیو د ګټو لپاره روانه ده. له همدې امله ښکېلو لورو ته پکار ده چې ژر تر ژره پای ته ورسوي. هغه په روانه جګړه کې ملکي وګړو ته د مرګ ژوبلې او اوښتل هم وحشتناک او بشر ضد عمل بللی او تمه یې ښودلې ده چې دواړه لوري د جګړو د شدت پر ځای مذاکرات چټک کړي، ځکه دلته روانه جګړه یوازې د خبرو له لارې ختمیږي او بله حل لار نه لري.
افغان امنیتی او دفاعي ځواکونو د کمانډو ځواکونو په ملاتړ د هرات په شینډن ولسوالۍ کې عملیات ترسره کړل، چې په پایله کې د یو سر ګروپ په ګډون دولس طالبانو ته مرګ ژوبله اوښتې. د ځانګړو کمانډو ځواکونو قول اردو څخه په خپرې شوې خبر پاڼه کې راغلي چې په یادو عملیاتو کې 8 طالبان ووژل شول او د مولوي کریم په شمول څلور نور یې سخت ټپیان دي. سره له دې چې په دې وروستیو کې طالبانو د القاعده او نورو بهرنیو ترهګرو ډلو په ملاتړ د هیواد په ځینو برخو کې په خپل ټول قوت سره جګړې پیل کړي، خو بیا هم یاده ډله د افغان هوایي او ځمکنیو ځواکونو له لورې سخت ځپل شوې ده. ډاکټر نعیم وایي خبریالانو او مرستندویه موسسو ته د امنیت ډاډ ورکوو. طالبان وایي دوی سولې، ښې حکومتولۍ او د بیان ازادۍ ته ژمن دي. د طالبانو د قطر دفتر ویاند وایي چې مرکچی پلاوی د برلین په غونډه کې ګډون کړی دی او له نړیوالې ټولنې سره ژمنه کړې چې د خبریالانو خوندیتوب او سولې ته ژمن دي. ډاکټر نعیم په یوه ټویټ پیغام کې دا هم ویلي چې دوی له هیواده د تللو افغان ځوانانو بیرته راتګ ته هم زمینه برابروي او په خبره یې ټولو موسسو او په بشري برخه کې فعالو بنسټونو ته ډاډ ورکوي چې د دوی امنیت خوندي دی. نوموړي دا هم ویلي دي چې د مشرانو نومونه یې باید له تور لیست ته وایستل شي او د دوحې هوکړه دې له دوی سره عملي شي، نو دوی به هم جګړې راکمې کړي. طالب لوري داسې مهال دغه څرګندونې کړي دي چې په وروستیو کې افغان حکومت د هدفي بریدونو په تیره د خبریالانو او سیاسي فعالینو د وژل کېدو پړه پر دغه ډله اچوي، خو یاده ډله یې مسؤلیت نه مني. ایران وایي امریکا د بندیزونو د لرې کولو لپاره چمتووالی ښودلی. د ایران د مرکچی پلاوي مشر عباس عراقچی په خپلو تازه څرګندونو کې د ویانا وروستۍ غونډې او لیدنې کتنې ګټورې بللې دي. نوموړي ویلي امریکا د بندیزونو د لرې کولو او کمولو لپاره چمتووالی ښودلی دی، خو ایران تر دې هم ډیر څه غواړي. په ویانا کې د امریکا او ایران ترمنځ درې پړاوه غیر مستقیمې خبرې ترسره شوې او اوس ټاکل شوې چې څلورم پړاو مذاکرات هم د شاملو هیوادونو د بهرنیو چارو وزارتونو د مرستیالانو په ګډون ترسره شي. امریکا غواړي له ایران سره شته اټومي مسایل د خبرو له لارې حل کړي او ایران هم په دې برخه کې چمتووالی ښودلی دی. عربستان تایید کړی چې له ایران سره یې مخامخ خبرې کړي دي. د سعودي عربستان د بهرنیو چارو وزارت یو لوړ پوړي چارواکي رسنیو ته ویلي چې دوی په سیمه کې د ناندریو او کشمکشونو د کمولو په موخه له ایران سره خبرې کړي دي. دغه چارواکي ویلي دي خبرې خورا مهم پړاو ته رسېدلې دي او تمه ده چې ژر تر ژره یې پایله محسوسه شي. سعودي عربستان او ایران له کلونو راهیسې په خپلو کې کشمکش درلود چې له همدې امله د دواړو هیوادونو ترمنځ ډیپلوماتیکې اړیکې هم ختمې شوې وې او آن دواړو هیوادونو د یو بل پر ضد نیابتي جګړې هم کړې دي. اوس دواړه هیوادونه د ستونزې د سوله ییز حل په لټه کې دي. قدرمنو کتونکو د او د دې سات مهم خبرونه، تر بیا نورو خبرونو چې ستاسو په حضور کې حاضرېږم، تر هغې مو په پاک او بخونکي رب سپارم. تر بیا ښې شېبې ولرئ.